Bismillahirrahmanirrahim. Safdar Hussain, the Afridi Hub of Learning YouTube channel, na the MS World 2016. The next video sera hazir dai. Last video ki mung fonts bone khabare kade wi pada ki be mung chau ku paragraphs bone be khabare kau sai. O yo function mung discuss kade is equal to rand sai. De de matlab sai rand da to sala random matlab paragraph generate kai sai do. MS Word chikum de mung sa 2013 de o de na bara sumra version zi paga ke da ka to so function is equal to rand istemal ko to sala 15 paragraphs melo wi ki sai. او کدی 2013 لوند یعنی 10 7 د کې توصل د دری پیراګراف ستر کوي صحیح ولا بای ډیفالت بل د مونږ د اصل کې نومریکل ویلیو اخلي کز دلته 5 ولي کم نو اٹ مینز 5 پیراګراف روکا کا 100 ولي کم اٹ مینز 100 پیراګراف روکا صحیح دو او کچری کومې نه بعد ز ولي کم 1 یا 2 یا اني ثینګ ویلیو صحیح ولا نومریکل ویلیو نو اغه نمبر اف سنټنسز مونږ د خای صحیح ولا مطلب یو اپشن دلته نه اخلي او یو د کومې نه بعد اخلي د اصل کې پیراګراف ستي او د موسا سنټنسز دي صحیح دو کنه نو اوس ګورو کزر نورمالي ولي کم از ایکوال ټو رند صحیح ولا اورند کې 1 ولي کم نو ګورو ک انټر کم زدا یو پیراګراف روکړو خو ګورو په دغه پیراګراف کې موسا څو سنټنسز دي ګورو فول سټاپ ورې دا یو سنټنس شو دغه ځنا بعد تر دغه فول سټاپ ورې دا دویم سنټنس شو دغه ځنا بعد تر دغه فول سټاپ پرې دا دریم سنټنس شو یعنی 3 سنټنسز دي صحیح ولا او کزر ولي کم از ایکوال ټو رند او پیرنتیسس کې نه نو ولي کم چې 1 کاما 1 یعنی یو پیراګراف روکا او یو د پکې سنټنس وی صحیح ولا ګورمو انټر کی پریس کړل دا یو پیراګراف یو پکې سنټنس دی کنټرول زد میکړلو کنټرول زد مینز انډو یعنی واپس لوړ شه واپس روکلو دلته مو ته و چې دا زره 1.5 یعنی یو پیراګراف روکا او 15 سنټنسز پکې روکا ګورو انټر میکړلو فول سٹاپ پورې دا یو شولو اېدغ فول سٹاپ پورې دویم شولو اېدغ فول سٹاپ پورې دریم شولو او تر دغ فول سٹاپ پورې دې څلورم سنټنس شو اېدغ زی پورې دا 15 سنټنس شو صحیح شولا یعنی دا رند کې مونږ څه شي کولای شو ټو ویلیوز پاس کولای شو نومریکل ویلیو نومریکل ویلیو د کومې یعنی سپریټر په ثرو باندې یعنی 1.1 په شکل کې مونږ دا لیکلای شو یعنی کوما به دوه پمانس کې خومه خو وی کې دینه لوي ته ولي کې نو هغه ګورو کزه ولي کوم 1.1 نو دا 11 پیراګراف شول صحیح شولا کنه نو یعنی تاسو به داسې طریقه باندې دا استعمال وکړئ کومې نه بعد تاسو هر انسان ولي کله نو هغه به نمبر اف سنټنسز وی صحیح شولا موس په فلحال ولي کلو از ایکوال ټو رند صحیح دی یو پیراګراف 15 پیراګراف ملګي رند می ډایرکټ ولي کلو نو مول رندم 15 پیراګراف روکل اوس ګورو هم سره دا اصل کې پیراګراف چې کوم کمانډز دی په هوم ټیب کې دا مونږ ډیسکس کوو نن نو دلته که تاسو ګورئ دای موږ سره الائنمنت ریلیټډ خبرې دي صحیح شولا دې څه مطلب دی کنټرول ال یي شارټ کټ ته الائن لیفت یعنی لیفت طرف لدی دا وی صحیح دی لکه اوس ګورو کزیل ته ولي کوم چې صفدر حسین فرام افریدی هب اف لرننګ صحیح شولا دا مو ولي کلو نو ګورو کزه دلته دا موس راوړم یا ټول سلیکټ کیو یا دلته موس راوړم زه دلته دا باندې کلیک کوم نو ګورو دا موس سنټر دی ودلو سنټرلایز کړل دوی تاسو سره صحیح شولا کنټرول ای شارټ کټ دی او کزه دلته کلیک کوم نو دا ګورې موس را رائټ دی الائن رائټ ګورو رائټ طرف لبی و زی دلته راوړو صحیح دو ګورو کزه کنټرول ال کی پریس کوم لیفت الائنمنت کنټرول ای کی پریس کوم سنټر کنټرول ار کی پریس کوم رائټ الائنمنت صحیح شولا یعنی دا درې اپشنز تاسو دې په ثروبونه الائنمنت سټ کاولای شو کنټرول ایم کړو سلیکټ آل او مو د ډیلیټ کړل او از ایکوال ټو رند مو ولیکلو پر رند کې دیننه مو څه ولیکل 2 یعنی دوا پیراګراف روکا اوس ګورو دا نیکسټ اپشن د موږ څه دی ته ای جسټیفای موږ څه کم 2000 افیس 2013 یا 10 ته په هغه کې جست د موږ جسټیفای اپشن و دی کې جسټیفای لو میډیم های د ارث اپشنز د تاسو سره شته جسټیفای د شیلای دا ٹیکسٹ چې کوم دی دا ګوره لیفت سایډ باندې جسټیفای دی یعنی هر لفظ دی یو بل لون دی دایره غلای دی صحیح شولا کنه په رائټ سایډ باندې کته سو ګورو ګورس ان دلته ختم شوی دی نو دغه ان لون دی بیا آی راغلی د خدا نور ټیکسټ هم ته ویره راغلی نو دی واجه دغه سایډ باندې دا جسټیفای نه دی صحیح دو ګورو ک ټیکسټ ز سلیکټ کم او ز کنټرول جے کی پریس کم کنټرول جے مین جسټیفای ودل څنګه مو کنټرول جے کی پریس کړم نو مو ستا په رائټ سایډ هم جسټیفای شو کنټرول زد باندې و پاس راغلم دا تاسو د غزینم کولای شو ګورو په دا کلیک کا جسټیفای بشي تاسو را جسټیفای اپشن دی دا چې څنګه مې کلیک کړو د مو
اثر راغلو په دې کې ګورو ک جسټیفای لو کم نو مطلب دا الموست هم دا رنگ دی صحیح شولا جسټیفای میډیم ګورو دا لګ لګ غټیږي د موسر صحیح شولا ان ټیکس لګ لګ غټیږي ګورو کنټرول زد مکړو نو ک زتنګ ګورو جسټیفای میډیم کم نو ګورو ټیکس د موسر لګ غوند کې سپیسینګ په دې کې راغلو صحیح دو ګورو ک جسټیفای های ز کم د دغزینن لګ نور بم سپیسینګ په کې روشي صحیح شولا نو دا د موسر اصل کې آپشن زین جسټیفای های کې لګ نور هم کولاو شول صحیح دو کنه نیکسٹ د موسا په دې کې څه دي بولټس دي بولټس موږ په کوم سچویشن کې استعمالول کا سم مثال زوري کوم ز ایم ایس ورډ 2016 مودا یو ټاپک ولي کلو په دې کې ان نزا سم مثال سب ټاپکس اچاوم هوم شو انزرټ شو ډیزاین شو لے اؤټ نو دا په ټیپس کې یعنی بولټس کې اچاول غوړم نو ګورو زه ولي کوم هوم او دا رنګ بیل ته ولي کوم انزرټ ٹھیک شو دا طریقہ بہن بلی کم خلق خنخ کوری زکا چھ موسا دا ہیڈنگ شو کنٹرول بی بورڈ میں کھڑ دو او دا موسا سب ہیڈنگ شو نو سب ہیڈنگ مونگ اکثر بولٹس کے وچاو نو گور دل تک کلک کے تو سب مختلف قسم بولٹس تھی صحیح شولا چھ کم دے خواہ بھی یا دا دے نوی خواہ نو ڈیفائن نیو بولٹ دے خپل خواہ یو نوی ہم ڈیفائن کا ولے چھ پدا کلک کا پدے کے نہ گورے تو سر پکچر ہم روخستا ہے کا پکچر چھ تب روت بھی اگار وخلا پدا بن چھ کلک کے ڈائلاگ باکس پہ روشی ٹھیک شولا پکچر ہم تر اچتا ولے شی دے آف لائن مرخصتہ شی آن لائن مرخصتہ شی صحیح دو نو چونکہ موسا اس نیٹ نشتا نو دا مو فی الحال کاٹ کر دو صحیح دو کا پکچر دا کا پکچر تر خلی دغزی نیر وخلا او فونٹ ہم تو سوی دغزی چیڑلے شو دے بولٹس غٹا ولے وڑو کئی کا ولے ہر سے ترتیب کا ولے شو دینا او بولٹس دلتا سیمبلز دی پا دے کے اننا ہر سیمبل تر اچتا ولے شی گرو دلتا چھ سمرا آپشنز دی تو اسا مختلف مختلف سیمبلز شتا دے چھ کم دے خواہ بھی آگا سلیکٹ کا لیٹ سپوز دے مو دا سلیکٹ شو دا صحیح شولا یا دا میں کر دو او اوکے کا چھ اوکے کے تو اسا بولٹ روغ لو اے دغزی نیر فونٹ ہم چیڑلے شی گرو دلتا تا خائی ہم پریویو کے وہ دلتا لفٹ ٹو رائٹ آپشن ہم یعنی لفٹ کا رائٹ کا بھی رائٹ طرف لشی سینٹرلائز کا انو لگ سینٹرلائز طرف لشی صحیح ہوگا نا مختلف آپشنز دی فی الحال موت سو کرد ام لفٹ میں اس ہوتلو اوکے میں کرد لچے اوکے میں کرد گرو دے مائے خواہی بولیٹ روغ لو بولیٹ کے فائدہ سے دو گرو اس کا زدلتا لاسٹ لا روشم و انٹر کی پریس کم نیکسٹ بولیٹ مولا آٹومیٹکلی دار کئی نوزہ بھی دلتا ہوئی کم انزرٹ اون انٹر چکی پریس کم نیکسٹ بولیٹ بیا مولا روک لدو دیکھے بولی کم ز ڈیزائن اون نیکسٹ بولیٹ دائم ہوتا روک لدو ڈیزائن نباد ز لے آؤٹ نو یعنی ٹول آپشنز تو سو چیڑلے شوئے دے پترو صحیح دو کنا د موږ سره د بولټس دی کا بولټس ته د غزینا کا دلته په کلیک کې ګورو د تاسو د غزینا لیفت رائټ بوتلای هم شو مخ کې بوزي ګورو دلته په دا کلیک کنو سلیکټ شول مخ کې هم بوتلای شي د غزینا سایز هم غټاولای شي د بولټس بینه او درنګ بولټس کلر هم تاسو چړلای رو چړلای شو صحیح شولا چې څنګه کلر تاسو ورکاو ګورو اغه رنګ کلر هم ته ورکاولای شي صحیح نو ګورو په دا باندې کلیک کا مو د غزینا څوکړل د دې کلر رېټ کړلو نو ګورو رېټ شول د موسرا صحیح نو مطلب ټول آپشنز تو سو پہ چڑھلے رو چڑھلے شو بول ڈیٹا لیک ارس دا ہم تو سو دیکھا ولے شو صحیح شو خلگا نہ لگی دا چکم تو سو خلا گیا گا یا پہ پریگ دو صحیح دو نیکسٹ پہ دیکھی دے موسرا گورو دے بولٹس نہ الوا دلتا نمبرنگ دی صحیح شو لا گورو نمبرنگ مون چسنگ مو کلک کرل بولٹس پر نمبرز کی کنورٹ شول گورو کا پتہ ڈراپ ڈاؤن ون از کلک کم نو دلتا موسا مختلف سٹائلز دی اے بی سی کیم کا ولے شی رومن فگر سکیم کا ولے شی صحیح دو مختلف آپشنز تو سو کولے شو ڈیفائن نیو نمبر تو سو خپل خواخی نمبرز ہم کولے شو چینج لسٹ مطلب دغزنا تو سو سیکوینسز ہم چڑلے رو چڑلے شو صحیح شو رکھانا گرو پدا میں کلک کرو لگ مخ کے لوڑ دو صحیح دو مختلف آپشنز دی تو سو سرپ دے کی ایون دا چې دې په ترو باندې موږ کانټنټس هم جوړولای شو لکه ګورو واسه مثال ایم ایس ورډ دی په دې کې زه یو هیډنګ جوړوم د اے په نمبر باندې ګورو نو دلته زه آپشن زر ولم آپشنز کې مو ګورو اے دا فیګر رو وخستلو دلته مو چې دا هوم ټیب دی صحیح شولا هوم ټیب کې نن زه سب ټیبز رو وصل غوړم نو ګورو چې انټر کی پریس کم د مولا بی رو کړلو بیک سپیس بٹن باندې زه واپس لرم بی مې نه پکور زه دلته هوم ټیب کې دنه نه یعنی سب هیډنګ مو پکور دی سب هیډنګ د مو فونټس پکور دی لیټ سپوز نو سب هیډنګ ته دو طریقو اور خستائی شی یو خدای چی امدلتا دے کرزر وی دلتا روشا دے دغزینا اسے میں سول نیکسٹ آپشنز ہم چیڑا لائی شی لکا اسے میں سول رومن کی چیڑے رومن کی مر خستائی شی گورو مو پدا کلک کرلو او دلتا مولی کلو فونٹ او انٹر کی میں پریس کرا سوری فونٹ او انٹر کی میں پریس کرلا نیکسٹ پدے کی موسا پیراگراف ٹیپ دائی صحیح شورا آپشنز دی پیراگراف او انٹر کی میں پریس کرا نیکسٹ دے موسا پدے کی گرو سٹائلز دی مطلب پدا طریقے بونے تو سو کانٹنٹس جوڑا ولے شو او اس اسے میں سول نور نہ جوڑائی ہوم ٹیب نہ بعد انزرٹ ٹیب رو وصل غوڑے نو بیک سپیس بٹن بونے دا سیکوینس ختم کا او پاس دلتا روشا او دلتا بیا سو کا اے بی سی بیا رو چات کا اوندا غ صحیح شولا نو گرو بی دے موسا دے این آباد رو چات کرلو صحیح دو پ بی کے بزولی کم انزرٹ انزرٹ صحیح دو نو مطلب
انټر کې مې پرېس کړه سیکوینس مولا دې بینه بعد سیرو کړو بیک سپیس بٹن باندې دا ختم شي دلته بیا رومن فیگرز مې پکور نو دلته بیا روشم کلیک پکم او رومن فیگرز به واخلم ټیک تو یعنی په دا طریقې باندې تاسو هډینګز جوړولای شو سب هډینګز جوړولای شو یا بل طریقې مې تاسو رښتا ګورو زه دلته راغلم دا هر څه مو ختم کړل هوم چې څنګه ولیکل ګورو چې انټر کی پرېس کم بی مولا روکړل نو د مو بی نه د پکور د کی بورډ نه به تاسو ټیپ بٹن پرېس کو صحیح شولا ګورو د کی بورډ نه چې تاسو ټیپ بٹن پرېس کو دا موسا ټیپ بٹن دی ګورو ز بی د چې څنګه ټیپ کی پرېس کم نو ودل دوی مو سره سب هډینګ اٹومیټیکلی رو واستل صحیح شولا ان بی دا ای لګ مخ کی کوم مخ کی هم کړو سیکونس مې ته د سارا کړو ای وندا کدل ته کلیک کی او دوباره روشي د غزینه ته چینج کاولې هم شي صحیح شولا دلته په کلیک کا صحیح دو یعنی ټیپ بٹن په ثرو باندې تاسو مختلف سب ہیڈنگ جوڑا ولے شو لیٹ سپوز مو دلتا فونٹ کر دو انٹر کی میں پریس کرو ٹیپ کی کھینچیں گے پریس کم ودل دو سب ہیڈنگ مول آر سی یعنی ودل دو سی پوڑے پر شکل کے تو سو کانٹینٹس جوڑا ولے شو ٹھیک شوالا کانا نو دا مو فی الحال ختم کړل تار سره کنټرول ای می کړل او ډیلیټ می کړل نیکسټ د موسی په دې کې دا هم اصل کې دا سب هډینګ چې کوم موته سره جوړ کړل دا په اومدا طریقہ جوړیږي صحیح دو دا کور موته سره ټیپ په ترو باندې او په دبل طریقہ باندې وکړل ها نیکسټ د موسی ګورو دلته د انډنټیشن وتا ای صحیح دو ګورو کزولی کوم صف در یا صف در پرګه دا زولی کوم 2 او انټر کی پریس کوم د پرنسپل ز دلته لیکم ګورو د پرنسپل ګورنمنت هاي سکول صحیح شولا مطلب په دا طریقہ کې مونږ اکثر که سوچو کې غ جوړاو د ته انډنټیشن صحیح شولا ائیډنټیشن ته شي لای مطلب د مارجن دا ایریا چې کوم د پیج دوی دینه د ټیکست څومره مخ کې لوړ شي لکه اوس ګورو دا مونږ مخ کې ائیډنټ کړای دی نو ګورو دلته مونږ سره آپشنز دي دلته یی ډیکریز انډنټیشن کا پدا ځک لیک کوم او پاس پیر سی ګورو دا به وا پاسر ولی صحیح شروع او زه که په دا باندې کم نو دا به انکریز انډنټیشن دا به مخ کې بوزي صحیح شو ګورو چې څومره زه په دا کلیک کوم دا به مخ کې بوزي او په دا ګورو چې کلیکینګ کوم نو دا یو پاسر ولی صحیح دو دا رنګ ګورو که دا مخ کې بوزو نو ګورو د دې په ترو باندې انکریز انډنټیشن ویني او په دا باندې ډیکریز انډنټیشن وا پاسر سی په ټیپ کې باندې تو سودا کور خستای شو خو وا پاس په بیک سپیس باندې به بیار څو بیک سپیس بٹن باندې ګورو صحیح شو دا موږ کیبورډ دی ګورو په کیبورډ کې په ټیپ بٹن باندې تو سوتلای شو او دا بیک سپیس بٹن باندې واپس ارتلای شو صحیح شو دا دیتا انډنټیشن یی ګورو کنټرول ایم کړو دا مو ډیلیټ کړو که زولی کم از ایکوال ټو رینډ او دلته مې انټر مې کړو مو سره پیراګراف راغلو دلته زیم اوس ګورو په انکریز انډنټیشن یم نو دا ټول پیراګراف د موسم مخ کې سی خو لون د پیراګرافس په نشي چړل ویني او په دا باندې ډیکریز واپس ارسی صحیح دو نو دیتا انډنټیشن یی نیکسټ د موسره ګورو دا آپشنز دی دا د مونږ سره لاین سپیسینګ دی ته یعنی د ټیکست چې څومره دو مانس کې دی مونږ سره د هر لاین په مانس کې دی مونږ سره څومره سپیس وي نو ګورو که زه اوس دلته په دا باندې څومره د موس وړم نو ګورو پیلا پیراګراف سره د مو اصل کې کرزر دی وینې دا مو سره کرزر دلته دی نو جست دا پیراګراف اوس چیړل شي ګورو صحیح دی چې څنګه دلته رولم 1.0 نو ګورو ټیکست لګ مطلب زیات شو 1.15 لګ نور زیات شو 1.5 ګورو فرست پیراګراف د مو سره چیړل شي نور نشي چیړل صحیح دی کنه که تاسو یې چې مونږ ټول چیړو ټول مانس کې پیسنګ ورونو کنټرول ای باندې سلیکټ کو او دغه ځنه اوس ګورو چې څومره ارسینو دای تاسو په آل پیراګرافس باندې اپلای کیږي صحیح دو کنه چې څومره سو تو 1.15 اکثر موست اف د ټایم خلک استعمالای صحیح شول کنه او نیکسټ ګورو مو سره دلته د هر پیراګراف نه بعد لګوند کې سپیس ته په دامانس کې نو ګورو کدل ته تاسو ګورو دلته مو سره 8 سپیس بیفور پیراګراف کازه پتا ګورو اسه مسول او لون دی ګورو ګورو مو سره ریمو سپیس افټر پیراګراف یعنی پیراګراف نه بعد ګورو د سپیس ته ختم شین ګورو زه ریموف کوم د سپیس ګورو لون دی پیراګراف ته ورو خاتلو صحیح شول کنه اوس کازه دلته يم ګورو او زه 8 سپیس بیفور پیراګراف کوم نو دغه پیراګراف وي دغه په مانس کې به سپیس روشي ګورو زه چې څنګه 8 سپیس فور پیراګراف مې کړو نو ودل ته ټو میک دی غینا لون دی راغلو صحیح شول کنه نیکسټ د مونږ سره دی هایلایټر دا د مونږه هایلایټر دی ګورو کا یو لفظ سلیکټ کم او دغه ځل په نه کلیک کم ډراپ ډاون باندې هر څنګه کلر زدي لا ورکم نو ګورو هایلایټ یې کړو صحیح شول دا او دا هایلایټر د مونږه یو شای دی ګورو دا تاسو دغه ځنه هم کولای شو صحیح دو کنه نو مطلب هایلایټر پیراګراف کې هم د تو سره شتا په فونټس کې هم د تو سره شتا په ټول ټیکسټ ټیپ لای کو چې څومره سلیکشن ته وکی او دلته دغه ځنه په دا باندې کلیک کی او کوم آپشنز د خوښ کړو دا به اپلای شي صحیح شول کنه نیکسټ پدې کې موږ سره بورډرز صحیح دو ګورو ځکه مې سوال دا ټیکسټ مو سلیکټ کړو یا دا نه
دا لاندې ټیکسټ مو سلیکټ کړلو صحیح دوزه دی لا بارډر ورکوم نو ګورو په دا باندې چې څنګه کلیک کوم باټم بارډر ګورو لاندې ته بارډر راغلو ټاپ بارډر براته راغلو لیفت بارډر لیفت سایډ لا راغلو رائټ بارډر رائټ سایډ لا ته راغلو او که زه آل بارډر کوم نو ګوره ګیر چاپی راته بارډر راغلو صحیح دو مطلب بارډر هم تاسو اپلای کولای شو دې په تھرو ګورو که نو بارډر کوم نو دا موږ سره نو بارډر ختم یې کړو بارډر صحیح شولا نیکسٹ د موسرا ګورو دا آپشنز دی رائٹ ٹو لیفٹ او لیفٹ ٹو رائٹ دا د موسرا ٹیکسٹ ڈائریکشن دے ګورو کنٹرول ایم کړلو ڈیلیٹ می کړلو ها نیکسٹ د موسرا چھے دے ګورو دا موسرا لیفٹ ٹو رائٹ رائٹ ٹو لیفٹ ڈائریکشن دے صحیح شولا ګورو کزو لیکم اسی مثال صفدر حسین افریدی ٹھیک شو دا لیفٹ ٹو رائٹ ڈائریکشن دے مطلب ٹیکسٹ لیکم دا لیفٹ نہ رائٹ طرف روان یم او ګورو کزه دا سلیکټ کم او زه دلته په دا باندې کلیک کم رائٹ ٹو لیفٹ ڈائریکشن اوس ګورو ٹیکسٹ د موسره مالته دی او زه چې څومره لیکم نو ګورو دا رائٹ ٹو لیفٹ ڈائریکشن دی چې تی شی هم زه لیکم دا رائٹ ٹو لیفٹ کوس لیکل شي صحیح دو ګورو موسه کرزر دلته راغلو او ګورو ک لیفٹ ٹو رائٹ کم دا کرزر به د موسه اصل کې دلته راشي ګورو په دا مو کلیک کړو دلته راغلو مطلب اوس ګورو ک لیکل زکه هم داسي کیږي او ګورو ک پر رائٹ ٹو لیفٹ کم نو اوس د موسه دلته راغلو اوس په داسي لیکل کیږي موسه صحیح شولا دوا قسمه ډایریکشن دی از ایکوال ٹو رینڈ ګورو مو لیکلو از ایکوال ٹو رینڈ صحیح شولا مو پیراگرافس رو وستل او ډایریکشن چې کوم دی مو لیفٹ ٹو رائٹ کړلو صحیح دو کنٹرول ایم کړلو ٹیکسٹ مم لیفٹ کړلو صحیح دو نارمل سائز سٹائل لمه رو وستلو نیکسٹ بده کې ګورم موږ زدا آپشنز دی زه اسې مثال دلته لیکم 0 سپیس میکړلو او دلته مو لیکلو آل ٹھیک شولا او دلته لاست کې مو لیکلو امیزنګ ٹھیک شولا دا مو څلا ولیکل دا مو زکه ولیکل چې زه دا نیکسټ ټاپک تاسو لا مطلب دا آپشن چړل غوړم ګور دلته موږ سره اے او نه زیډ لیکلی ټاپ باټم ایرو دی کنه اې دی مطلب څه اساین غره سورټینګ دی صحیح شولا سورټینګ مطلب دا پیراګراف د موږ سره په سورټینګ اورډر کې کا نو ز ګورو دا پیراګرافز د موسرا ډس اورډر سورټډ اورډر دی صحیح شولا یعنی زیډ ولا دلته اے دلته شو ټی دلته شو اس دلته شو یعنی ګارډ ورډ دی که زه دا اے ټو زیډ کم نو مطلب اسینډینګ اورډر کی کا یا ډیسینډینګ اورډر کی هم تکول شي اپشنز به تاسو لایر کی ګورو په دا مو چې څنګه کلیک کړو مو سره پیراګراف مطلب سورټینګ ټیکسټ یو وینډو کول او شولا په دې کې څه یی سورټ بای یعنی تشی باندې سورټینګ کای نو مونږ چون کی پیراګراف سوس ویلی نو پیراګراف باندې مونږ کو هډینګ میټینګ دا مونږ لیانه ای ویلی مو پیراګراف سلیکټ کړو تشی سورټ کای ټیکسټ دلته نمبر هم د تاسو رښتا ډیټ هم شتا او کوم سورټینګ اورډر دی وی اسینډینګ دی وی کا ډیسینډینګ دی نو مو اسینډینګ کې ټیکسټ ولا غول نو اوس په څه وشي زیډ ولا به لاست لوډ شي دی اے ولا به ټاپ لا روشي اوکې مې کړلو ودل دو آل د مونږ سره برا راغلو او زیډ ولا 0 د مونږ سره لون دی لوړلو صحیح شولا ګورو کا اے ټو زیډ باندې بیا کلیک کوم زدل تا ډیسینډینګ اورډر سلیکټ کوم نو مونږ سره به زیډ ولا برا شي دی اے ولا به لاست لا شي صحیح شولا مینه اے ولا لاست لا راغلو دا رنګ ګورو دا تاسو په نومېریک باندې مې اپلای کولې شو مو ولیکلو 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 صحیح شولا نو اوس ګورو زه که دلته یم اسې مثال او اے ټو زیډ باندې کلیک کوم صحیح شول ګورو اتوماتیکلی مو سره پیراګراف سلیکټ کړل دلته ګورو نمبر دې مو سره راول مو ته څه ویل چې اسینډینګ اورډر کې کانو ګورو 1 پی مو سره ټاپ لا روشي 10 به مو سره باټم لا روشي اوکې مې کړلو ودل دو 1 دې مو سره برش وو او 10 دې مو سره لوند شول صحیح شول از ایکوال ټو رینډ ګورو مو بیا رینډ ولي کړو دلته دې مو سره دا نیکسټ چې کوم سیمبل دی دې ته پیراګراف سیمبل ګورو چې دا زه کلیک کوم نو جست مو سره هر پیراګراف په اند کې به مارک روشي په مانس کې به زنه مارکس روشي ګورو مو په کلیک دو دا پیراګراف مارکس راغلل ټیک ته دا به مخکې مونږ چې کله ان شاء الله مونږ لے آؤٹ ډسکس کوو په دې کې بریکس چې کوم سیکشن بریک وغیرہ دای مونږ سره دا چې ډسکس کوو نو دې ډېر غټ رول دی په هغه کې دا به مونږ ان شاء الله مخکې نور هم چیرو صحیح شولا نو امید لرم چې تاسو به ویډیو خوښه شوي او که خوښ هم وینو لایک ضرور کو چینل سبسکرایب کو دی اور دوسرے شیر کو صفدر حسین د تیسره تاسو نه اجازه غوړي په عالم سپورم الله حافظ